د ننګرهار ولایت شهیدانو او مولولینو چارو ریاست مسؤلینو په یو خبري کنفرانس کې رسنیو ته وویل چې په تیر کال کې د تیر نظام وژل شویو سرتیرو کورنیو په ګډون 6,000 یتیمان او 8,000 کونډو ته هره میاشت بانکي حساب له لارې 2,000 افغانۍ ورکړل شوي دي. د ننګرهار ولایت د شهیدانو او مولولینو چارو ریاست کې تر دې د مټول 9,109 تنه متأهل شهیدان او د مقتولینو کورنۍ او 9,108 تنه مولولین ثبت شوي دي. چله دې جملې څخه 2015 تنه د اسلامي امارات سپیشلو شهیدانو کورنۍ چې 2214 تنه یتیمان او 2000 تنه کونډې کېږي سب شوي دي. 2014 تنه ملکي شهیدان چې د یتیمانو تعداد یې 8455 تنه او د کونډو تعداد یې 8455 تنه او د کونډو تعداد یې 2500 تنه کېږي په دې ریاست کې سب شوي دي. سلور زره یو سلو اویا تنه د تیر ادارې مقتولین چې د یتیمانو تعداد یې 10309 تنه او د کونډو تعداد یې 3600 تنه ته رسېږي په دې ریاست کې تر دې دمه ثبت شوي چې مجموعاً 6,086 تنه یتیمان او 8,000 کونډې کېږي چې هر یتیم یا کونډې ته د یو شان د میاشتې 2000 افغانۍ مساعدت د شهیدانو او مالونو چارو وزارت د طرحې او لایحې مطابق په شفاف ډول د بانکي اکاونټونو له لارې ورکول کېږي. د شهیدانو مولولینو چارو رئیس کاری محمد صابر زواک رسنیو ته زیاته کړه چې د نورو مولولینو تر څنګ د تیر جمهوریت مولولینو 612 کورنیو ته 19,043,000 افغانۍ ورکړي دي. همدارنګه په 1402 کال کې د ذکر شوي تخصیص څخه 1,804,000 افغانۍ 295 تنه د اسلامي امارات مولولینو ته 1,089,000 افغانۍ 6,812 تنه ملکي مولولینو ته 19,094,000 افغانۍ 612 تنه د تیر ادارې نظامي مالونو ته چې مجموعاً په 1402 مالي کال کې 1,612,000 افغانۍ 2,650 تنه د یتیمانو کورنیو ته او 209,888,000 افغانۍ 2,912 تنه مالونو ته د شهیدانو مالونو چارو وزارت د طرحې سره سم توزیع شوي دي. نوموړي په خپلو خبرو کې وویل چې د شهیدانو مالونو چارو ریاست خپله بررسي پیل کړې چې په تیر کال کې 1,250 یتیمانو کورنۍ غیر مستحق ثابتې کړې او 2,145 مولولین چې د لایحې خلاف ثبت شوي وو له جدول څخه حذف کړه. دا چې د افغانستان اسلامي امارت د یتیمانو او مالونو ته خاص توجه لري تل کوشش کوي چې په کارونو کې ورته لازمې اسانتیاوې رامنځته کړي چې د امارت د دغه شفقت او مهربانۍ څخه ځینو خلکو سوی استفاده کړي. په همدې موخه د ننګرهار ولایت په مرکز او ټولو ولسوالیو کې دقیقه بررسي ترسره شوې وه او لا دوام لري چې په نتیجه کې فعلاً 1,250 تنه یتیمانو کورنۍ غیر مستحق ثابت شوي او همدارنګه 2,015 تنه هغه معلولین چې د لایحې خلاف ثبت شوي وو د مساعدت د جدول څخه حذف شوي دي. هغه اشخاص چې په 1401 کال کې د ریاست څخه په جال او تدویر سره میلیونونه افغانۍ وړي ټول منظم ډیټابیس شوي تر څو راوغوښتل شي او هغه مبلغ چې دوی په جال سره وړی بیرته د افغانستان بانک له لارې بیت المال ته تسلیم کړی شي چې تر اوسه پورې تقریبا 4,000,000 افغانۍ راغونډې شوي او د دولت حساب ته لیږدول شوي دي چې دغه چاره په ډېره چټکۍ سره پښواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.